کخپل می نکړې نو ارمان خو چرته تللی نه دی او که ګټه ونه شوه تاوان خو چرته تللی نه دی او په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوپ کوئ په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوپ کوئ که سپو ونه خوړئ انسان خو چرته تللی نه دی بل یو ډېر ځوان شاعر چې هغه دلته کې پنډال ته راغلی سمیع خاکسار ته بلنه ورکوم چې راشي او څه کلام راته چې هغه شریک کړي سمیع خاکسار غزل به ووایم چې هغې ویل بې خودکشۍ نه بله لاره نشته پښتون وطن کې عاشقۍ نه بله لاره نشته هغې ویل بې خودکشۍ نه بله لاره نشته پښتون وطن کې عاشقۍ نه بله لاره نشته پلار می بوډاله ورکوي د ډېر دولت بدل کې ځان په خلاصۍ د غریبۍ نه بله لاره نشته د دې وطن د انقلاب ظلمو ته دا ووایئ د دې وطن د ازادۍ نه بله لاره نشته دوزخ ورله جوړ شوی دی الله رسول به مني انسان سره د بندګۍ نه بله لاره نشته وصال دې غواړم خو درتلی نشم وزر مې نشته ستاسو کوټې ته کور سیړۍ نه بله لاره نشته او ځان که وباسې نو دوه لارې یو جانان دی یو جام د ژوند ستړوالې ستومانۍ نه بله لاره نشته د 2 کالو ماشوم دی که د یو دی دهشتګرد دی ځکه خو وایي بمبارۍ نه بله لاره نشته او د اوده قام راویښولو یو کولو لره سمیع خاکساره شاعرۍ نه بله لاره نشته بل غزل دی چې وسوځو لمبه شو بیا به ښه شو چې وسوځو لمبه شو بیا به ښه شو چې خاورې شو ایره شو بیا به ښه شو چې ستا شونډو کې سرخي شو سرې غوټۍ ستا سترګو کې رانجه شو بیا به ښه شو او مونږ غمه سو چې ویښ یو نو خراب یو زه شپې ته به وده شو بیا به ښه شو ملا وې ځوانه مه کوه ګناه کې ما ووي چې زاړه شو بیا به ښه شو او پردو ته که مونږ سپک یو به خیر دی پردو ته که مونږ سپک یو به خیر دی چې خپلو ته درانه شو بیا به ښه شو او د عشق په سمندر کې ورلاهویم په یو ځای چې غوپه شو بیا به ښه شو د عشق په سمندر کې ورلاهویم په یو ځای چې غوپه شو بیا به ښه شو او مسافر وې خنه یم آبی وطن کې چې دیره شو بیا به ښه شو هغې ویل واده چې زمونږ وشي چې روح کله په زړه شو بیا به ښه شو او خاکساره په ژوندګران مو خوښېدل دي خاکساره چې مونږ مړه شو بیا به ښه شو یو څوک لیونی و او وعدې یې ماتولې یو څوک لیونی و او وعدې یې ماتولې پیالې یې پاکولې او پیالې یې ماتولې زما د لاس ته نښو انغری د کور ډک کو امیل د غاړې لرې کو دانې یې ماتولې چې مور یې سو ژوندی و احترام قدر یې نه و په مړونې بیا په مور پسې ښځې یې ماتولې مینه نه وه نفرت نه و یو خو مالو او یو مالو رشتې یې جوړولې او رشتې یې ماتولې دا شل به کړم لس ورځې غریبي د بابا جانه لور پلار ته غلي ووي چې پیسې یې ماتولې د قبر نیت ښه نه و خو د رب رحم وسې و زما دواړه لاسونه زما خپې یې ماتولې که زه حسن پرست وم خو هغه دومره ښایسته وه په حسن د کلکلک زړونو ژرندې یې ماتولې خاکسار د نورو زړه کې جوماتونه جوړول به په خپل زړه کې دننه بتخانې یې ماتولې